کبیر ماما چې اصلي نوم یې ډاکټر کبیر ستوری دی او ما نوم اورېدلی و ډېر زیات خو کله چې دوی په افغانستان ته راغله د نجیب الله د حکومت په دوره کې زه دوی سره د نعیم خان په کور کې اشنا شوم او د دوی سره مې ولیدل خو کله چې ما دی ولیدل نو دوی د مینې او د محبت زه دومره دغه کړمه نږدې کړمه چې ما فکر کاوه چې دا ما ډېر مخکې لیدلی دی او یا ډېر د مخکې نه زه د دې سره اشنا وم خو کله چې جرمني ته رالم نو لومړنی سړی چې زما سره مشر راغی همدی و چې دی خبر شوی و راغی زما سره او بیا دا نه یوازې زه چې زما سره د مینه وه بلکې د ټولو پښتنو سره که دا به د لرې خوا و که د برې خوا و د دوی سره یې خاصه مینه درلودل او دوی به همیشه د ده په کور کې د ده کور د پښتنو کور د پښتنو د راټولېدو کور او زموږ چې به کله زړه وشو چې لږ به په خپلو کورو کې خفه شو نو به وایي چې ماما کره ځو او کله چې به ده کره لاړو نو دی به د ډېرې خوشحالۍ نه زه په جامو کې نه ځایېدم او د دوی سره به زموږ دغه ورځ دغه ساعتونه چې به ډېر ښکلي په خوشحالۍ تېر شو بیا به د دې په خاطر چې موږ خفه نه شو نو د کورن په ښار او یا د بن په دې ښایسته ښایسته ځایونو کې به موږ ګرځولو او په همدې ترتیب باندې د خپلو ملګرو سره به اشنا کولو چې د دوی د نظریاتو ملګري به د دوی سره به نږدې کېناستو خبرې به هم کولې او ټوله شپه هم ښه ګرځوله او دا نه یوازې دا چې ځان له په کولن کې او په بن کې بلکې فرانکفورت ته مونشن ته نورنبرګ ته هامبورګ ته دې ټولو ځایونو ته به موږ په خپل موټر کې په خپل مصرف چې زموږ ټول د دغه مصارف د ډوډۍ او ټول به هم د ده په غاړه باندې او په دغه ټولو ملګرو به یې ګرځولو او د دوی سره به زموږ شپې او ورځې مشهورتیاوې او د ملګرو سره خبرې وي او دا خبرې د دې به یوازې په دې باندې راټولې وي چې باید موږ پښتونخوا لویه پښتونخوا باید جوړه کړو لر او بر پښتانه باید یو ځای کړو دا د غټ ارمان او په دې ارمان باندې هغې د دې د ارمان لپاره ډېرې هلې ځلې وکړې او ډېر ستړیاوې په ځان باندې قبولې کړې او کله چې دی وفات شو نو د ده دا ارمان رښتیا سر ته ورسېده چې کله د ده جنازه د تورخم نه پورې تلله نو د کوزې خوا ټول پښتانه او د برې خوا پښتانه تورخم ته راغله او د ده جنازې په یو اواز په ګډه سره د ده پلرنۍ هدیرې ته چې په کونړ کې ورسوله او موږ ته دا دغه شوله چې یاره د ده ارمان پوره شي خدای دې وبخښي